او زما پشان ځواني د چاوا د جانان غم لکه د اوري ولي کړما پڅا څوبي کی بڅنګ څوک داشي پڅا څوبي کی بڅنګ څوک داشي تل د وخ کو سیلابونه دی او زیما جړې دلې امیدونه دی او زیما ګلاب ګلاب لمیرا نه پزرو وینو کې وړې گلاب گلاب لمیرا نه پزرو وینو کې وړې او زما پشان ځواني د چاوا د جانان غم لکه د اوري ولي کړما او کده سبا سترګه راخیږي ما به پندو کې د سفر تړلې وینا راشه پزړه می ګوت کیدا چې غم په ما دې کپتا ډېر دې میانا او کسین ته دانګم سین می نوړي د ځواني مرګ دې سین می غاړي تر وړینا دا تور سترګې دی راواړه و خیالي بلبل زار خماري بلبل چیرته رن لاړې دا تور سترګې دی راواړه و خیالي بلبل زار خماري بلبل چیرته رن لاړې الزار خماري بلبل چیرته رن لاړې او لکه غنم پډاګ ولاړم د بلتا نسلې میټه لاټیل کوینا او جانا نتیری گھر کی سامنے یو جونګړستا دیدن ته جوړوما او زما پشان ځواني د چاوا د جانان غم لکه د اوري ولي کړما چرګ ناري مو حسابا نه دی یار می مرور دی لا پخلا نه دی چرګ ناري مو حسابا نه دی یار می مرور دی لا پخلا نه دی ډیر زبردست قدرمنو کتونکو راز محمد هغه خپل راز ښکاره کو صحیح ده ډیر زیات خواږه لري اواز کې او الله دې د دوی دغه غړی او دغه اواز چې دی تر تلتله ژوندی او وساتل کی راز محمد خان لوبا چاربیته یا رباعي یا غزل که در سره وي جو زمونږ کتونکو سره به شریک کړي. بالکل جی ستاسو ډیره شکریا ادا کوم زمونږه که سوچ وکئ اصل کې زه تاسو نه معذرت غواړم لږ ټیم به خرابیږي لہذا اصل کې میوزک داسې فیلډ دی زمونږ چې کم د میوزک ملګري خوښمن حضرات څومره هم دي یو خو میوزک ټیم غواړي لہذا دې کې چې څومره انسان ډسټرب کیږي یا دته مصروفیات سیوا کیږي نو دې منټلی دې میوزک کې بیا د دغه کم دغه چې دی انداز او د اواز ښکلاګانې ډېر مختلف نو هغه نه کم چې هغه زړه کې لري چې یار ما داسې وکړی داسې که نه څنګه چې زړه غواړي نو زمونږ اصل کې چې کله زه سټوډنټ هم د هاسټل په لیول کې چې مونږ کم اواز لرو بیا کم رباب پښتو کلچر دی د پښتو دغه دی بعضې ملګري به غلط وایي زه بخښنه غواړم دا نه کوم فخر نه کوم خو لہذا لکه یو هنر دی چې مونږ ترلاسه کړی دی په ډېر کم عمر کې ما ترلاسه کړی و چې زه د کلاس 6 جماعت سټوډنټ وم او ما هغه زده کړی اوس الحمدلله ما بي ایس کړی دی او اوس مزید هم د ایجوکیشن خواهش لرم چې زه حاصل کم خو زمونږ دلته کې کم د جی زمونږ خو تر اوسه خو زما داسې شوق و چې یاره زه د بې پیسو او بې لالچه یو داسې خپل اواز یو ښکلا جوړه کم د بې لالچ د وجې نه لکه بزنس دپاره نه نور چې کوم زمونږ شاعران تیر شوي دي او شته نو هغوی هم دا خواهش لري چې یاره دی
مونږ څه ولیکو دی دې ووایي که نه اواز دې د دی نو مونږ کوشش دا کوو چې هغه دې مونږ ویو خو د ټیم د وجې نه د مصروفیاتو په وجه باندې مونږ هغوی ته هم ډېر چت راغلی وو مونږ د هغوی هغه کوم اشعار چې دي هغه په نورو خلکو باندې دغه کړي دي نو اوس به زه تاسو دپاره یو غزل چې کوم دی هغه ډالۍ کومه د مینهوالو دپاره دا د غم سوي دردونه دي یو ځای ما جړېدلې امیدونه دي یو ځای ما دا د غم سوي دردونه دي یو ځای ما جړېدلې امیدونه دي یو ځای ما جړېدلې امیدونه دي یو ځای ما د غم غشو ته ولاړ یم لکه ناخه د غم غشو ته ولاړ یم لکه ناخه هر طرف ته گزارونه دی یو ځای ما جړېدلې امیدونه دی یو ځای ما جړېدلې امیدونه دی یو ځای ما چې ځوانۍ کې چې مرګې غواړي د رب نه په ځوانۍ کې چې مرګې غواړي د رب نه داسې سوي ارمانونه دی یو ځای ما جړېدلې امیدونه دی یو ځای ما دا د غم سوي دردونه دی یو ځای ما جړېدلې امیدونه دی یو ځای ما په څاڅوبي کې به څنګه څوک داشي په څاڅوبي کې به څنګه څوک داشي تل د اوښکو سیلابونه دی یو ځای ما جړېدلې امیدونه دی یو ځای ما دا د غم سوي دردونه دی یو ځای ما جړېدلې امیدونه دی یو ځای ما جړېدلې امیدونه دی یو ځای ما ډیر ښه دی ډیر زبردست قدرمنو کتونکو راز محمد یوې خوږې غړۍ سختن دی او ډیر خواږه لري خو چې رباب وې که نه نو بیا به تاسو د دې پروګرام خوندونه لیدلي او ماشاءالله د چې کومه اواز راویستلو دا نجرلی قدرتي توګه باندې د دوی دغه خپل اواز دی که چېرې دغه نور آلات ورسره چې کوم رباب یا ورسره ستار څنګه چې د میوزیک سره تړلي سامانونه دي هغه وې نو زما په خیال چې دی نو راز محمد بابا کې داسې راګونه راښکو دي چې ستاسو د زړونه چې دي که نه دا به یې باغ باغ کړي وو اوس هم په دې کلام باندې او په دغه ټپو باندې خپل زړونه چې دی هغه ټکور کوي او انشاءالله که ژوند وفا وکړله دې بې وفا صاحبونو را سره ملګرتیا وکړله انشاءالله بیا به د راز محمد خان سره کینو او ښکلې ښکلې کلامونه چې دی هغه به ترې ریکارډ کوو ډېره مننه چې تاسو په دې لنډ تنګ وخت کې موږ له وخت راکړلو یو جهان مننه جی شکریہ تھینک یو زه اجازت غواړم د لوی الله په امان ځواني دې راله وخوړه لونګه ځواني مرګه ځواني دې راله وخوړه لونګه ځواني مرګه د غنم غوندې ریبې مې غنبرنګه ځواني مرګه د غنم غوندې ریبې مې غنبرنګه ځواني مرګه ګلاب ګلاب لمیرانه په زرو وینو کې وړې गुलाब गुलाब ले मेरा न पजरो वे नो के उड़े